اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن یو ډېر مهمه خبره په با دې باندې خبرې کوم او غدا د انسولین په واره کې اکثر خلک چې دین واغه موږ ته پوسږي چې دا انسولین څنګه با له ګول پکار دی په کم ځای له ګول پکار دی او سونه له ګول پکار دی نو د دې په اړه کې زه نن صرف د انسولین سرنج څنګه راځي یا انسولین کم کیسه ملي او د دې لګولو طریقہ او په کوم ځای کې لګول په کار دي صرف په دې اړه کې به نن خبرې کوم نو یو هو انسولین کتاستا موږ یو تاسې دا نیډل لیدا یو ام د انسولین کوم نیډل لیدا ملایوي کی وضعیت خلکه بدې ماندی لګی دویم یو پپن کې راځي اغه دا سپنی او په رې باندې خپل کليبريشن نو د دوه واره کین خبر کوم اول تاسته دا زده کم دا سرنج د پبارک خبر کوم نو د سرنج چکم دغه دی نو دا د چده کې دوه درې قسمه سرنجو ناراضي یو دای چې په دې باندې دا 100 پوری لیکل شوی دی یو دا سی ای کې 50 پوری یو کې 30 پوری نو دا یونټ دی لکه په دغه عمره یونټه په دې سرنج کې هغه عمره یونټه انسولین ناراضي یو وختیکوم سټانډرد ارم استعمالي کې ناګهدا 100 والا سرنج دی سورو والا سرنج کوم يونټواله دي نو پدې کې تاسو کول دي سرنج باندې وګورئ نو پدې باندې 10 20 30 40 50 60 100 پورې لیکل شوی دی نبيات د پمنس کې واړه واړه چي دي ناګه لاين نه دي نو دا هر یو وړو کې لاين ته دي نو دا دوه يونټې ښو کوي که فرص کوم غدلته د 0 نه سٹارت والو در 10 پورې نو د دې مانس کې چې دا کم وړي وړي نه خې دي نو دا هر نه ختې دا 2 يونټ دي او دا 10 شي نو داګه دا 10 يونټ شوه دا بیا فرص کوم چاته 14 يونټ وایو چې دا 14 لګي نو دبا اول د 10 پورې انسولين دغه کې بیا ورپسې 10 نه پس, پس چې کم د ولای نه دي نو ا د دوتیو سره د غشینو دا 4 یونټ شونه دا د دبا 14 یونټ پور شي خا بل د د لگولو طریقې باره کې اکثر د پوسټ کۍ خلق نو دي کې یو خداره چې دا کم انسولین راځي دا خو سه مونږه د هول او لپاره د کړي د نو دا سه وایل کې راځي ندیره پر یو خو ضروری خبره دا چې دا په فریج کې خودل پکاري لاندې ځای کې او ورځې کې نه چې کم لاندې فریج ځای چې دې ټمپریچر یخی دویم چې کله تاسو انسولین لگاوي ناغه نمک کې لاسوینز چې لاس صفای انسولین راواله نو ټول نمک کې ضروری خبره دا چې تاسو شیک کې دا چې کم دوي ځای دا غالحي اکثره دا لاندې سټل شوی میډیکل داتا سو شیک کین او هغه دکي حل شي بیا د دې د لگولو لپاره د سبا د انسولین سرنج راواله او دا په داسي الټو نيسه او دا وا اول ادینا لگونده کې دا ایر چدې نوغا په باسه بیا ودا دکي پر کې داسې د طریقې دګورې فرص کز 20 یونټ ا لګول غواړم نو دا بزلاندی د 20 نه لکوشه کې جزیات لګتی څو پورې تاسو راشه چې کله 30 پورې تاسو راشه نو دا بیا واپس کې چې بیا یې واپس کې نو بیا په 20 باندې او دروې ٹھیک هله په 20 باندې تاسو دروې نو دغه چې کما هوای نو هغه بته اوزي نو دا 20 یونټ شوز موږ سره په دې دلکه بیا دا لګولو دغه ادارې چې لګولو لپاره پرز قدم نو کوچدا زمونګه سرمندا نو سرمن کې لګولو دغه اکثر خلک دا غلطي کوي چې دې داسې ساید باندې لګي د دې چې کمدان नीडل د نو دا بالکل د سن سمون کې کم سرمندا یا لګا د سکن ټیکنس چې دا غوونه موټۍ راي پ عمره جوړ شوې دي نو دا چې سنکلتا سو نیګ لګاوې نو دا بالکل د سرمن نه لاندې لړشي نو دا به بالکل داسې 90 ډیګریز کې داسې نیګ لګاوه د سیبولا کې او د غبا دا طریقہ دا بس بیا با نیډل لوباسه اس کې نول نو غوره کفرز که اوازه لګندې د غینو اغه ز اول لک صفاکول پکار دي دویم د دې د سایت په واره کې تپوس کۍ خلق چې کم کم زې کې لګول غاړي او درم دا تپوس اکثر خلک کوي چې دا سرنج مونګه ام بیا بیا استعمالول شي یا کنه نو اساس ائیډیالي خو خداره چې هر ځل سره نو یې سرنج استعمال شي خو چونکه ګرانم دي او دونه افورت کول هم نشي چونکه دا تاسو خپل سرنج اومیو کا سه استعمالې نو دا تاسو درې سلور وځي هغه پور استعمالول شي ځکه چې درد وغيرها اکثر د دې د لگولو خونی خو چې کله تاسو پويږي چې دا اوس لګ درد کوي نو بیا هغه نه پر تاسو خپل آ، سرنج آ، چینج کاوه خدا نه کفرس کور کې دوه کسانی نو داسې نه چې ایوس رنج کله سو ویو استعمال کی کله بل صرف د یو کسره پارا اغه سرنج چې دینو اغه یو سل او پینزه پیرې شپک پیرې پوره دا استعمالو لیکه غی نه پاس بیا نوې سرنج دی استعمال لې بیا د کې د لگول دغه چې دا لگول زینا کم کم پکار دی نو زیات خو خدای چې کم خېټه اغه ماندي دا فارسکا داتا سوګوره نو په داسې پورا د خټې د غوالو نو د نومنه غیر چا پیرا تقریبا 22 دو یادرینچې کی یو قابل حادثه داسې په سرکل کې لګول شي دويم بیا کم د پتوندا بهر طرف ته نو په دې باندې لګول شي یو طرف ته او بل طرف ته نو په دې باندې لګول شي دریم داسو د دا بلاس کې د کم د احمد دا شاته طرف ته په دې باندې مله ګولې شي یو طرف ته بل طرف ته په یو ساید باندې دان لیو دا غو مقرر کړي چې فرض کړئ د دې ځای نه زه شورو کوم چې با غزه باندې بیا بیا ونه لګي چې اغازه باندې کم اس کم یو د واف تې تې شي ناغې نه پس با غزه باندې بیا لګولي شي نو دغه شان چې تاسو ته پتی ناغزه وسره چینج کوي دا خو دا کم دا تريديشنل انسولین دی د پاره کې وا بل دا کم پن ټایپ چرایي نور زړی ډیټیل کنه نظام چې کم کم قسمونه دی او څنګه د غدي ایماندې به ان شاء الله بیا سټایم خبر وکم خو دا پن پدې دغه کې راځي او د تماخه ته نیډلی دغه شاند دې نه د نیډل داسې رلر کیږي او بیا نیډل په بیا دا دی نیډل لپازخ په ليو ول کې کیپینګ او دې دلګولو دای چې د کې خپل دنت کې یونټي هلیکلی شي وي دي دا زيرو نو سٹارټ شي او 1 2 3 4 5 نو 600 نتاستا ویلی شي وي نو افرس کتن یونټس ویلی شي دي نو په 10 منځه فکس کې او هغه بتلر کې کیپ نېډل نا دغه شان او هغه شان سټريټ ودا او لگاوي او چې سټريټ یو لگاوي نو دا و تاسو پریس کې کله چې دا تاسو پریس کې د چې د دې کم خپل لا کليبريشن د 10 په 10 ماي سټ کړه چې کله دا فول پرېس شي دا به واپس زيرو تا راشي نو بس دا او لګید خو پدې کې یو ټیکنیکل خبره ده کله چې دا تاسو ولګوي نو دا لکه سات پرې دې ډیر زره واپسมารالر کوي ځکه چې چونکی دې کې زیات د پېشر مان دي غشي او د نو دې کې اکثره یو سو دراپس په اخره کې پاتې شي نو چې هغه هم پورا ورشي د نېډل په سر کې نودا 10 سیکنډه پورې کماس کوم دا ایثار کې اغه نه پس به واپس را لری کې دا دیم دغه شاندار چې دام تاسو به په فرچ کې بیگ دلان دی ځکه او وسره وسره ټکلا دغه نو کومامولي دا شیک کړي شي لکه خبره وکړه আজি یوز کوو هغه نمک کې لګ شیک کوو نو دا یوسو خبره وی جنرالي او دغه پاسمه ان شاء الله بیا د د انسولین کیسونه او د د په بارا کې نیکسټ تایم خبرې کو ډیره مهرباني